نن سبا تاسو اینئ دی ټوله دنیا کې او خصوصا زمونږ د ملک او علاقه کې تاسو اینئ چې داسې یو بحران په دې علاقو باندې چلیږي د غربت خلق ډېر بدحاله شو نن سبا دې ټولو کې زمونږ او ستاسو قصور شته دی دې کې ما تا ټول ذمہوار رازو نبی کریم صلی الله علیه وسلم کم وخت کې فرمایلیو نن هغه حدیث سړی ته مخې ته شي هغه حالت چې سړی ویني د سړي د سترګو نه بې اختیاره اوښکې لاړې شي چې دا امام الانبیا ډېره موده مخکې ویلي او د ټولې دنیا رښتینې ویلي او نن هغه خبرې راوختلې نبی علیه السلام ویلي قال النبي صلی الله علیه وسلم وی الجالب مرزوق والمحتکر ملعون پکار و چې نن مونږ په دې لږ غور وکړلې زواما چې د ټولې دنیا دا مالداران دا بیپاریان دا دکانداران دا تاجران راجمع شولې او دی علماو ته کېناستلې چې مونږ ته په اوسني دور کې د الله د حبیب د طرفه څه فرمان مونږ څه وکړو چې دا حالت ختم شي نبی علیہ السلام وی الجالب مرزوق جالب اغی دکاندار توایی اغی بیپاری توایی چې هغه د ښارونو نه او د یو کلي او د بل علاقو نه سامان راوړي او د کلي په خلقو باندې په مناسب نرخ باندې خرڅوي ځکه که د کلي خلق ځي او د غټو بازارونو نه سامان راوړي نو دې تکلیف هم ډېر برداشت کوي سیز به ورته ګران هم پرېوځي او چې دا غټ بیپاري لاړ شي او دې کلي ته راوړي او کلي خلقو له په مناسب ریټ ورکړي دته جالب وایي نبی علیہ السلام فرمایي الجالب مرزوق کم سړی چې د بار نه سامانونه راوړي او په خپل کلي کې خرڅوي مرزوق دی دکاندار ته د الله د طرف نه به رزق میلاوي دا دکاندار به الله نه غریب کوي دا بیپاری به الله نه غریب کوي الله وی دل به زه رزق ورکوما ځکه دی د خلقو د رزق ذریعه شوله نو زه به دله د رزق بندوبست کوما خو چې کله دی په مناسب نرخ په خپله علاقه کې خرڅوي نو الله وی دی د خلقو ذریعه شوله دله به زه رزق ورکوم دته به خلق دعاګانې کوي چې دی ګوره د پلانکي کلي او علاقو نه سامانونه راوړي په مونږ یې خرڅوي اول محتکر ملعون زوام چې ټولو تاجرانو سرمایهدارو ټولو بیپاریانو دا په دې اړه کې دنده ولیکلې چې نبی علیه السلام ویلیو چې والمحتکر ملعون هغه دکاندار هغه بیپاری هغه مالدار چې هغه سیز راوړي او ذخیره یې کې وي ورکه چې ګران شي بیا به یې پې خرڅ کړه ملعون پدی دکاندار او بیپاری باندې 24 گھنٹے دا اللہ لعنت وریږي 24 گھنٹے دے دا اللہ والمحتکر ملعون دے پلانت کی مبتلا دے او اغبل دکاندار مرزوق اغل اللہ وی رزق ورکوما او پا دا 24 گھنٹے دا اللہ لعنت وریږي چې د سیز راوړې دے او ذخیره کړې دے وی ورګ ګران بشي یقینو که سړی ته خبرې مخې ته شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپلې خولې نه ویلو وی عجیبه دکاندار دی دا زه نه واما نبی علیه السلام ویلو سړي ته ژړا ورځي نبی علیه السلام وی عجیبه دکاندار دی چې سیز ګرانیږي نو خوشحالیږي او چې ارزانیږي نو خفه کېږي دا دي که نه دي دا نبی علیه السلام په هغې وخت کې ویلو سړی نن وایي چې په ډرک ډرک مې وجړلې چې امام الانبیاء دې حالاتو ته اوس وګوره وی عجیبه دکاندار دی چې سیز ګرانیږي نو خوشحالیږي او چې سیز ارزانیږي نو خفه کېږي پکار دا وه چې ارزانېدی چې دې خوشحالېدی چې خلقو ته فایده رسي نو چې ګرانیږي نو دې خوشحالیږي وی زه پکې ګټم او خلق دې خپل سمیږي دا نبی علیه السلام ویلي وی دا عجیبه دکاندار دی دا عجیبه دکاندار دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل
وی چې کم سړی د خوراک سیز ذخیره کو سلویخ ورځې او قوم ته حاجت و د نه ورکو. تاسو حالات لږ معلوم کړئ، مونږ خپله ولیدل که نه، ما سره بیګا کسانو شپه وه خبره یې کوله، وی بله ورځ ګیس ګران شو، په ټول بازار کې بیا ګرځېدو ګیس چا نه راکړه، نه یې ورکوي، ورکوي ګرانېږي. نو چې د خلقو ضرورت او یو څیز سړي سټاک کړی او دی نه ورکوي او د څلوېښت ورځې ایثار کو، نبی علیہ السلام فرمایي دا دکاندار او بیپاری به الله د جزام په مرض اخته کوي، دا وجود به بیا دوړېږي او دی به الله غریب کوي. دا نبی علیہ السلام ویلي دی به الله غریب کوي. یاد ساتئ مونږ خو هسې غریبانان یو، خو دا سرمایه‌دار هم غریبانان کېدو والي دي. د امام الانبیا د وینا مطابق دا غربت را روان دی. او څلوېښت ورځې د څیز ذخیره کو، څلوېښت ورځې پس دی راولګېد او خلقو ته وی دا ټول مې د الله په لار کې ورکړل، راشئ فری اوسئ. نبی علیہ السلام فرمایي د چې په څلوېښتو ورځو کې کومه ګناه ګټلې ده دا د هغې ګناه کفاره نشي جوړېدلی چې دی بیا خیراتي ورکړي. خیراتي دا دکاندار خو د چې څلوېښتو ورځو کې کومه ګناه ګټلې ده دا د هغې ګناه کفاره نشي جوړېدلی چې دی خیراتي دی خلکو له بیا ورکړي. والمحتکر ملعون دی په مانځه ولاړ دی او د الله لعنت پې ورېږي. هلته ګودام ډک دی او په کلي کې غریبانان چغې وباسي، چغې او داسې سټاک کړی دی. ملعون په ده د الله لعنت ورېږي، دا لعنتي دی، د الله په لعنت کې مبتلا دی او د الله لعنت پې ورېږي. تاسو حالات ولیدل، نن د غریب د عزت سودا شروع ده، خو بس الله دې رحم وکړي. هم وایو یا الله د دې غریبانانو ته حامی او ته ناصر شي، هېڅ وسیله یې نشته دی. نن یې خلقو په عزتونو باندې لوبې وکړلې، لوبې لوبې. نن یې خلقو د غربت په وجه د عزت سوداګانې وکړلې او تصویران یې خلقو په ټوله دنیا کې ولېږل. څوک په لینډ کې ولاړ دی، د چا تروړه په سر ده، څوک رړتاو شوی دی، څوک په پرزولو ورغلی دی، هغه خپل غربت رایستلی دی او ته ولاړ یې د هغه د عزت سودا کوي. دا ته ولې دا شی کوي؟ دا ته ولې کوي؟ یو دور داسې و، یو دور داسې و چې امیر المؤمنین په لار روانو، د 22 لاک مربع میل حکومت یې کو، په لاره تو زنانه ودرو، وی زما په بیت المال کې حصه شته؟ وی آو، وی ما ته خپل حق راکړه د بیت المال. هغه وی ودرېږه حق دله راوړم. ورغې او بوجۍ د سامان ډکه کړله او رای وړله چې زنانه ته یې حواله کړله. زنانه روانه شوله، زنانه ته وی ودرېږه یو درخواست مې دی، صرف ودرېږه یو درخواست مې دی. مونږ هم اوس وایو یو درخواست مې دی. نو کونډه خاوند ته الله غستی، اخو محتاجه ده، هغې د سر سوری نشته، نفقه به بچوله پیدا کوي. اما ته ودرېږي، وایي ستا درخواست دی؟ زه ما یو درخواست مې دی. څه درخواست دی؟ یاره یو تصویر وباسم چې دی فیسبوک لی ورکمه چې خلقو ته پته ولګي چې د اوړه تقسیم کړو. هغه هېڅ نه وایي، په سترګو کې اوښکې لاړې او راشي، وایي به اوس زه مجبوره یم، که تصویر نه در کومه نو بچي به مې ماښام څه خوري؟ نو د هغې په سترګو کې اوښکې ځي او راځي او تصویر ته ودرېږي او ته یې په ټوله دنیا تصویر خور کړي. خدای مخې له به ورځې که نه چې دا زنانه دی د خدای مخې ته د الله په دربار کې ونیسي چې تا له زما د عزت اختیار چا درکړی او تا چې زما د عزت سودا کول. مالداره ته داسې موقع راله ته به نن د غریب د عزت سودا کې. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته وایي ودرېږه هغې زنانه ته وایي یو درخواست مې دی، زه وایم یا الله قبرونو لی ورشو، دې قبرونو ته یې چغې ووایو، دې جنت البقیع مقبرې ته لاړ شو، هلته دې صحابو دې قبرونو ته چغې ووایو، د کوم ځای نه را پیدا کړو چې زنانه ته وایي زما یو درخواست دی، دا ومنه. هغه ورته وایي څه؟ وی حق مې تا ته حواله کو چې ستا کم حق و د بیت المال، خو ای زنانه قیامت کې ګورې د الله په دربار کې په ما شکایت ونه کې چرته ګورې. زه هم داسې مالدار به زه پیدا کړم، داسې مشر به زه پیدا کړم، داسې مشر به زه پیدا کړم
چې په زنانه پر یاد کوي او دی په وره کې ولاړ داسې مشر به زه پیدا کم چې د ورځې فیصلې لړاو کړلې او د شپې راووته امیر المؤمنین ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه اغا صحابی دی اغا چې نبی علیہ السلام ورته فرمایي د جنت ته به زما په امت کې د ټولو نه ډومبې ته ځي اغا صحابي دی د ورځې خلیفه دی او ماسخوتن یې غږ وکړو وی چاته د مزدور ضرورت شته د مزدور ضرورت وی چاته شته خلق راغله وی ولې وی زه لږه مزدوري کوم وی ته خو امیر المؤمنین نه وی وی زه امیر المؤمنین وم خو د ورځې وم اوس راکره کور څه شته نه لږه مزدوري کوم چې بچو له څه اوسم چې څه وله وګټم د ورځې خلیفه دی او د شپې مزدور دی اواز کوي هغه نظاري به مونږ کوم ځای وو دې غریبانانو ته به دا سهاره کوم ځای میلاویږي ای لږ رحم وکئ لږ ترس وکئ جولی درته خوروم د کلي مالدارانو لږ په دې خپل کلي وګرځئ د خپل کلي د غریبانانو حالت معلوم کئ سړی ډوډۍ نشي خوړلی که دا بعضې حالت معلوم کو دلته مور له بچي راشي وی مورې ماله ډوډۍ مور ورته وایي تاسو دا حالتونه ولیدل کلي ته به یو ډاټسن راشي اب هم هغه ټول مالداران اوس یا غریبانان پکې پاتې شي او کونډې پکې د چا یادي زه هم قربان پیسې واله خیر دی خو یوه تروړه په سر کېده وایي زه وروستو په دې کور کې یوه کونډه ناسته ده او د هغې د سر سوری نشته هغې له به په دې لینډ کې څوک ودرېږي چې دا تروړه ولې زه اوسم نو ماښام هغې ته بچي جاړي او تا تروړې وړي ټولې د کور پرله باندې کړي دي او هغې ته بچي وي ماله ډوډۍ مور یې غولۍ مور بچو ته دا ویلی شي چې نن صبر وکئ نن ډوډۍ مه خورئ په دې کې صبر کېږي څادر ما غوندئ ای به شپه به په یخنۍ تېره شي خو دا کېږي چې نن ډوډۍ مه خوره ای به نن شپه په ناره تېره کړه نو بچې کونډې مور ته لګیا دی مورې ډوډۍ مور ورته ډېر ټیم پس جواب ورکوي بچیا ته خفه کېږه ما او زه کونډی ما زه وتې نه شومه په لینډ کې ولاړه وې او ړشته دی نه ای به بچیا که ستاسو پلار وی نو تاسو به وږې شپه نه تېروله هسې دا حالت زمونږ په کلو کې شروع دی تاسو لږ د دې غور کړی دی حدیث مبارک کې راځي و یو بنده به د الله مخې ته بل بنده اونیسي داسې به یې اونیسي وایي به یا الله د ده کره د ضرورت نه سیوا وو او زما حاجت و د ماله نه راکړي دا ستا کره چې پنځه تروړي دي او د هغې کره ماښام له نشته دی دا ګاونډي به دې نیسي دا کونډه به دې د لاس نه نیسي او د الله دربار ته به دې حاضري دا د دې وخت رویه وه غریبانانو سره په دې موقع دا رویه پکار وه د کونډو سره دا رویه پکار ده او موږ ټول جومات کې دعاګانې کوو من لا یرحم الناس لا الله پاک رحم نه کوي په هغه چا چې هغه په مخلوق رحم نه کوي چې څو دا مالدارانو دې بیپاریانو دې تاجرانو په دې غریبانانو رحم نه دی کړی الله وایي زه رحم نه کوم الله به رحم کوم چې تاسو رحم وکړئ دا موږ کوم حالت ته پاتې شولو د غریبانانو د عزت سوداګانې شروع کړي دي کونډې مو وجړولې ماشومان مو وجړول یو دور داسې مو چې سامان را روان و غله او غله د چا وه د عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی زه د کوم ځای نه پیدا کړم لږ تاریخ خو یې وګورئ که نه مالدارانو لږ تاریخ یې وګورئ غله یې رالله تاجران ورته په لار کې ولاړو وی چې ویلو چې په خلکو یې خرڅ یو راغی وی زما یو په دوه وی په دې مې سمې نه راځي کمه ده بل راغی وی یو په درې وی په دې مې سمې نه راځي دا کمه ده یو وی یو په څلور وی دا کمه ده تاجران یو لس ته وختل وی یو په لس عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنه ورته وی دا کمه یو په لس نه په اپله خو موږ نشو اخیستلی وی په اووه سوه یې څوکلی یو روپۍ په اووه سوه وی نه وی بس تاسو یې مالی او ما د یو ذات سره سودا وکړله چې هغه د الله ذات دی او هغه یو په اووه سوه علي دا ټوله غله مې غریبانانو ته وقف کړه وی راځئ وړئ یې ځانله زه هم شته یو داسې مالدار زه به نن داسې یو تاجر پیدا کړم چې ټول عمر له دې ګټلي دي او ټول عمر له دې خرڅ کړي دي نن چې حال راغی اعلان وکړئ راځئ زما د کلي غریبانان
او دا یو گاڑے دا یو گودام دا بھی غریبانانو نے سنبھال کڑیو دا نن پریوسے ما یو پا او سوا باندے خرص کو پا اللہ سر بینن سودا وکر دا سوداگانی بسوک کئی دا حالت پسند بدلی گی ہر سڑے جسی وکے دا چا کرے دوت روڑی دی دا یو زان تپری دا یو دا کلی غریب لورک یو یتیم لورک یو کونڈی لورک دا خپل نونی نیمی کئی قسم پا اللہ تسلی ساتے چا اللہ برحمو کی انشاءاللہ چا اللہ برحم کی دا دا خلق دا عزتونو دا سودا ٹیم ندے دا غریبانان دیر شکایتونو با درج کی بولے دیر شکایات پا درج کی او مون سر دا دیر خلق و حقون تڑنی دی او بیا پا دی موقع دیر دا غریبانانو مون خواهی یا اللہ ننی دا عزت سودا شروع دا اللہ دی دی بیزتی نو باسی اللہ دیر بد حال لے اللہ دی پا مون طول باندے رحمو کی طول دعاگانے غوارے او پڑھکے لگ دا ترست غریبانانو سر سیواکو اللہ بدا حالت بدل کی اللہ بدا حالت بدل کی او اللہ دی دا بچی با عمل حافظان کی اللہ دی